السلام علیکم او ستړی مشه ز وکیل خان ما او دا وخت د امریکا په ټیکساس ریاست دلین خار کې ما کم چې د آسٹن کم د ټیکساس سر خار د داغین یو سات واسیله کې ما او دلته کې راغلی ما په کلین کې ما د پښتانه افغانان تاسو وینئ دلته را جمع شوی دی او څوک د هیوستن نه راغلي دي څوک د آسٹن نه راغلي دي څوک د ډالس نه راغلي دي او دغه شانتي مشران هم دي پکې ماشومان هم دي پکې او کشران هم دي پکې الکان هم دي پکې ټول لګیا دي پارٹی دا پارٹی د سپاره کې را سبا خوشاله کړه اکبر شاه صاحب او د اجمل صاحب دی کور دی دلته راغلي پکې میوزیک هم روان دی او نکیب شینواری صاحب ناشته هارمونیم سره مشران لګیا دي لډو هم پکې کوي داري لډو میچ هم روان دی دلته کې دي دغه کې دلته کې دلته تعالی مسلم صاحب هم لګیا دي او سردار شاه کوم مشران دي ټول سره تاسو ملاوه هم داسې بغیر چا پیر راتوي شروع ورګه دا گاډي پیر شي داسې دا خبره شي غیم پکې لګولې دا ټول ملګری لګیا دي غپې شي اشنا صاحب سلامونه څنګه حالوال دي خې طبیعت خې غیر غیر ته ډول بغاګې ډول بغاګې نو بس دا سره ډول ډول مروړې ډول ټیم روړې دي او دلته کې میوزیک لګیا دي اور به میوزیک نه شروع کوم موسیقي او د ټول سره به خبرې ترې کو هیوستن نن پکې ملګری راغلی چې درې درې غنټې سفر کړو په گاډو په های وې باندې یو سل او شل یو سل سلويخ ته یو سل دیش کیلومیټر دی وی غنټې پر افطار سره راغلی وي خو بیا هم درې درې غنټې سفر کړی دی لکه په موټر وې چې درې غنټې مسلسل سفر کړي نو سوچ کوي چې کم ځای ته به سړی رسي دا ګوره دا تا وکړه دا لډو روانه ده لډو کې سره روان دي خو دا شروع دی هارمونیم نه کومه او ویزه چې تورې سترګې څنګه دا سدي وې نوم دراته وای اسلام علیکم نوم دې سره معصوم اوه واقعي چې معصوم یې یار خان دی ولې ما پوری خان دی کزان پوری خان دی اوس په کې وای هارمونیم ما سندرغاړه کو کار دی سندره سره زوی ما سندره سره زوی ملک سات پسو او نکی په سندره وای کنه زه سندره شروع کوم غون بوت اورګا حضرت اعظم تاسو هارمونیم غږوي حضرت اعظم اجمل صاحب او اکبر شاه صاحب ورزم اجمل صاحب او اکبر شاه صاحب دی ډیر دا اکبر شاه سلامونه یوزل بیا اجمل سلامونه دره تو است صبر وان کړي سره وان دي دلته کې دا اوس مرګر را ټول شي دي ها بس مایلس روان دي معصوم خان او پهات بای عزت دغه شروع کړل باربیکیو دا عزت باربیکیو کوي ها پاسون راغله دي ستن سره د مرګرو پاسون لاسو شت کا پاسون صاحب ولم اسوره مرګری راو سي هیستن رقم کم مرګری راغلي دي شپکتن سو ساته کرا رسیدلې دلته کې درینیم ساتم سفر 15 ساعت کرا رسیدلی او واپس بمزه تشبی به واپس زه ها واپس بمزی او نکی بوتوی چې واپس تکوي نو واپس به کارون لزی کنه ها تاسو خبره کوله اکبر شاه صاحب جی جی دا مرګ راغلی بس باربیکیو سٹارټ ها او دا چې غونډه اکثر کوي دلته کې کنه زمنګال موست هر ویکي ها هر ویک سټه ملاوي بس کو کله یو مرګری په ځای کله بل موستلی دلته کم ځای کې تاسو په ځای کې او وی اجمل صاحب تل وی چې کم دینو وی چیلی غستې دا چیلی کم ځای کې غستې دار ته وای بس دلته خو رنچونه دي ځای په ځای ها او ډیر هغه سره دا چیلی یعنی بس لاړو خبر سره وکړو ها او په ځای کې بس حلال کو خپل حلال کې خپل حلال کو خپل تاسو سره تقریبا ویډیو ګرام شیر کو ها او ډیر وسه تصویرانو ویډیو غانه باسه شیر کوي خامہ خاچ زی خپل ملګرو دوستانو ته هم بس غنټه کې د ټک ګروپ راوي رسو راوي رسو صحیح او داسې غونډه مطلب دا دور لری لری سره زین ملګری راغلی دی هیوستن ناو د ډالاس ناو آسٹن ناو دغه شانتي مونږ په ورجینیا نه راغلی یو هنا نو وخت په وخت باندې کوي کنه مطلب دا څنګه دا او دا وخت استل ټایم استل دی دا سي راغونډېدل راوځي کېدل بالکل دا غونډې دا هم د ډېر د قسمت خبرې ډېر خوشاله کارونه دي ها نو بس خپل په ځان په قسمت کې لیکلې دي بس ډېر ښه خبره ده موږ تقریبا هفته کې یو ځل یا دوه ځلې غونډې کوو راځو ټول کېنو صحیح او سمره ضروری دي د ریلیکس کېدل لپاره د دومره کارونه د کچلته ژوند ډیر زیات کا آسان هم دي بیا مشکل هم دي مشکل داسې دا ژوند آسانول لپاره چې کم سہولتونه دي او کم سہولت هغه تر لاسه کول لپاره مهنت کول ضروری دي دا ټول ملګری دوستان چې کم دي لس لس ساته دولس دولس ساته راځي کارونه کوي نو وخت استل سمره آسان سمره ګران وي
بالکل جی چې د امریکای د نور سټیټونو سره دا د دې موازنو کې نیویارک نیوجرسي وغیرہ سره دا هغه په نسبت آسان دی خو نور عموما داسې آسان خبر نه ده ځکه چې کارونه ډېرې خدای را چې بس هر سړی دا ضروري دی دا ژوند سره تړلې خبرې دي نو دې ته به ټایم وباسئ ټایم به وباسئ صحیح او څه به وي په نننۍ غونډه کې بس څه وي بس دې وستا خو بس موږ د باربیکیو پروګرام دی لکه خیرې وشي ډوډۍ وخورو ښه بیا به لکه د میوزیک پروګرام ته وځي ښه زموږ په پدې فات بای ګیټار ډېر ښایسته وایي معصوم خان تیرې نو هغه هارمونیم هارمونیم ډېر خوې بل بل او غټ پکې راچا خوګ دی آشنا جان ډېر ښایسته وایي آشنا جان صاحب راشه دی خو راشه راشه لټري دی راوته دی خو راشه خبرې کو نه خبرې حقوق کنه راشه کې خو نه کنه مړه څنګه طبیعت دې قدی کنه تراشه غپ لګو تاسو خرا غلاس یو مننه مننه دا ګور لاره شي کینه ته کینه ته رڼا ته کینه شي وینه ما رڼا ته کینه شي دا سي نه ته زم چې ما ما ملګریم ته وینه لګا خو راشه شي ما ملګری وینه دی خو راشه دی خو راشه دی خو راشه او سي شو سي شو ها اته ته کوم ځای نه راغلي دی غونډه ده هم دلته اوسه ما دلته اوسه دلین کې اوسه ها دلین کې اوسه ما او بس تاسو ته خرا غلاس یو ډیره مننه دونکو ورېدونکو ته سپیشل سلامونه زای خالی وای کاش کې یاران دوستان نورم هوې نورم وای نورم وای بیر خوان به کړای وای صحیح بیا هم بس یاران دوستان شته وای محفل ګرم دی باربیکیو روان ده هم روان دی بس د پښپی مسافری ده مسافری ده له لوګي چې دا ټیم په خیر او د مسافری ده ژوند چې کم دی د کلی ژوند سره برابر ول لپاره دا څنګه غونډې کوي کلی ماحول چې برابر نه کی مسافری هډر سخت شي وای مسافری سخت شي ده ټیم به مو باسه یار دو سره هم اسمره مودې شو په امریکا کې زما تقریبا اتم کال روان اتم اته کال پسم په امریکا کې مسافری بوري په تلم وطن ته خو اوس په وطن حالات خراب دي بس کوم سفرش کوم صحیح مطلب دا دي چې نو او دلته کې دا دومره غټه کمیونټي ټولنه دا دومره یاران دوستان ملګری او هغه چې کم دینو د کلی تند ماتول لپاره داسې غونډې کوي اوس هم د ژوند په مسافرې لګي ولا کله کله موږ داسې فکر وکړو چې موږ په کلی کې یو ها او دلته دې خلک هم تاسو د مسافرو په تګه ټریټ کوي مطلب سلوک د سره کوي هغه شانتي نه دلته خو خلک بس هر سړی خپل کار سره کار دی او موږ د یاران دوستان سره کوم هم د جمعات لرو مسجد لرو ځای ډېر ډېر فیملیاري دلته پراتی دی او کله کله هفته کې دوه هفته کې واري ات من سره راغونډي وي چې کوم مشکل وي چې تاسو خبرې ها بس هغه هم شیر شي او بس یو انټرټینمنټ مو شي اچھا خبره انټرټینمنټ مو شي صحیح ده او دلته کې اکبر شاه له ورځم ډیر مننه کوم تاسو شنا سه خوشاله اوسه او اکبر شاه صاحب له ورځم اکبر شاه صاحب وی چې کوم دین اجمل چيلي په خپل علاقه او د شاو هغه دمه نو اوس نه غواړم چې ته د سر لري کې دام پکې وینی ها روان ده چیکن خو موستلی پوخ شو ده چرک پوخ شو ها او دغه شانتي روان ده دم پوخ دم پوخ ها چرسی ولا دم پوخ تاسو په خیتا سه پخوي کسو تاسو په خوي ها او چل چې تاسو کړی چې بس کلی نه راغلی چې ونه شو پخوله و سر څه پخوله جو ها شوق ده ملګری تاسو به جن ندي و چا غولې ور څه پخه کړی ها ها بس لګي و الحمدلله ہارمونیم گرم کڑے دے جس سے کہی گا نا ہاں وائے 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 مڑا خدا تو گو رہی سو کم دن بیا دے پزل پانو کی ګورا او یو ملګری نه چاته پوسو کو او ته وی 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 تصویر وسرهسته عکس وسرهسته هغه ته ما سره مو وی سوي زبد رنگم هغه بل ځان تر نږدې کو انسانان ټول خولې دي وسوک لخ خولې وسوک ډیر خولې چا आवाज لخ خولې چا ډیر خولې وی وایا وی وایا کسنګا ها خزانه وې زنه کیپ نو کیپ ته غیر راته بغیر ویډیو به در باندې وې مخوې بس ټول وو تختی زاده صحیح ده سمه سمه زه ته مستل رازم تاسو مې ډېر خبرې پاتې دي تاله بار بار زم ما باندې خلګي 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 وای تاسو رازم تاسو نوم ضرور محمد طيب محمد طيب سر د هیوستن راغلی او څه کار کوي په هیوستن کې زه خو اوس نه راغلی ما سوره مودې وشو تقریبا یو اتمیاشتې کې امریکا ته څنګه ولګیا چې په وطن کې افغانستان کې وکنه افغانستان کې کوم ځای افغانستان
ننګرهار ننګرهار د ګولو خار کنه نو الته چې او خلکو بته چې امریکا د امریکای سوچ بده وکړو او دلته اوس امریکای ته راغلی امریکا دی ولیدا دا غونډې دا خپل خپلوان دوستان یاران گاونډیان کنه انډیوالان نو څنګه امریکا دې څنګه ولیدا هغه شانتي وجه څنګه بری سوچ کو سرکار تاسوګه پیراغسی ما په څه خبرې کوي کزان په څه خبرې کوي سوای نو ا دې زنه بشورو کوم نن دراته وای هارون په سیمه کې رقم زه افغانستان خو لوی افغانستان دی ننګرهار واو ها اتاسو د ننګرهار اتاسو ننګرهار اتاسو کونړی یما د کونړ په سین لاو کا کنه زتلې نه مغه ما کتلې ارس دي دوستلې مې ډیر دي نو دره توه هارون څه کار کوي د امریکا کې ارکان کمپنی کې ها او سوبر مودو د شو امریکا کې و میاشتې شو بس تم تاسو تاسو سوبر مودو شو ما ډیر مړه اته کال اته کال دوی تاسو شپږ کال تاسو و میاشتې هارون ته پوس کوم هارون چې کله په ننګرهار کې وي او راغلی نه وي امریکا ته دا پوس مې بل ملګری نه مو کو تاسو نه مو کوم الته یو سوچ کنا سړی چې امریکای ته لوړ شي بس دا پیسې دی ونه کې زولند دي هغه ونه دې معلومه کړ کنا چې کومه پیسې دی سخته هم معلومه نه شو شته از شته او کني شته نه نشته ته کومه دې لاندې پیسې معلوم اته کومه ورته نه معلومه اته کومه سیډي ورته نه معلوم ها صحیح او یو ځل راغلی که فیملی هم سره بیا سړي بیا خو مزید کور تیار روټه ہے نا او بیا پکې چې کم نه منتو بولانی دا ته تیار ملاوي ګنور ته خو نه سغواړي بیا خو امریکا او ته ځان سره افغانستان روړې دلته نو تاسو اته کال وشو صحیح ده او تاسو په هیوستن راغلی یې په یو گاډی کې راغلی یې دوه گاډو کې زت ریس هم نه کو اکثر چلتا لکان یو ځای راځي یو بس ریسونه کې ریسونه هم نه نکړي ها الکه خیال کوي غوړې ښه یو بل خوب نه کې انا او کونړ نه راغلی ملګری سلام خبر کوي تاسو ناراضه ما انا تاسو کونړ نه راغلی یې کونړ خو چې کم دینو د پاکستان باجوړ سیمه سره پروت پرته علاقہ ده کنه داسې ده دا راتو آیا چې و میاشتې وشوي او کار دې شروع کړې مزدوري شروع کړې دلته نه شروع کړې نو خرچه څنګه کې کور څنګه ساتي فیمل څنګه ساتي کوي وازي نه فامیل دې راځي نو فیمل بیا څنګه ساتي حکومت راځه کومه کوي تر اوسه حکومت زنده باد اے منی به کنه منی واچا واچا ولا اچھا او راتلې او وطن نه راتلې کنه نو زين کې دې سو چې سبا امریکا کې بسې بس را ذهن کې ډېر سو خو بس هغه اغه شاندې نه دي بس چاچ سویر اغه سین نه دي اغه سین نه دي خودی که بد دي بس هم پکې شته بدم پکې شته صحیح او هیوستن کې وړه لویه کمیونټی ده دا افغانانو د پښتنو پاکستانیانو دا جمعات مدرسې هم پکې شته نقلی وطن کې چې خلک وځي امریکای ته څوک لړشي بدل شي او بیا چې کم نه منظم نه کوي بدلیږي څوک نه بدلیږي زه ما خو دراغه نه وسه پردا احساس مانه ده کړه چې امریکا کې افغانستان کې به ټول ملګری دوستان ها تاسو ځان لکه تاسو ته کار چې په کونړ کې ګرځي راغله او کونړ کې رقم ځای کونړ کې ناړې ها ډیر لا صحیح صحیح نو بس خوشاله شم تاسو سره خبرې ترې شي مدي ملګری ته راځم ډیر مننه یو ځل بیا را تخبل نو وایا زما حنیف الله مې نوم ده حنیف الله صاحب او تاسو هم وجه ننګرهار یې کنه ننګرهار تاسو سره مودو شو ما دا شپکاله کی څنګه راغلی وې سپیشل امیگرنٹ ویزا باندې راغلی وې او صحیح ده نو ایس ای وی باندې غوړه چې ته ډېر سہولتونه ورکیا سہولتونه ته برابر شي بیا کنه والله زهند خپل برابر دشته داسې کنه کار بکې او کار دې شروع کړې مهنه خو کې کنه مزدوري کې کنه صحیح سمې سم مزدوري کې ز ټرک چلو ټرک چلو یا مده ټرک ډرایور نو ټرک وړي خلک وچ ډیر پیسې پکې ګټي کوټ د پینځه پینځه شپږ شپږ ورځې خلک د کور نمبر هر وی کار آسان دی که ګران دی یو څه سخت دی خو خیر الحمدلله خوشاله پکې کم کم زیاته تل کم سم رست ریاستونه دی د امریکا په تل ټرک کې کم زیاته روټ للې دی په امریکا کې تللې نه کم کم زما ته ریاستونه نمونه غره هیوس ټکساس دی دلې کالیفورنیا ټکساس کالیفورنیا واشنگټن سٹیټ واشنگټن ڈی سی میرلند نیو جرسی نیویارک ورجی تقریبا درځه دلې ورجینیا کې دلته خوشاله کې وطن کې خوشاله
وطن وطن دی بالکل دا غدې کې شک نشته اسکل هغه زې نه ډکیږي خالی وطن د مور پلا کوم کا برابر شتل بغواړي ان شاء الله ها صحیح او ټرک خودل ته ټرک ډېر مشکل لیسنس وی لیسنس غسل ګران وی هغه څنګه غسل وګ والله بس خو و ام غسته مهنت مو کوشش وکړه کوشش مو کوم غسته او ټرک کې خو ډېر او بیا ټرک کې وی خپل کمرې وی شاته تابان نکیب شنواری صاحب لگیا بدی خواہش ہے وای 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 زرا زما من نه کوم استاد ټولو من نه کوم خو خوشاله اوسه ژوندۍ اوسه ګړندۍ اوسه او خبرې طریقو څنګه چلے تاسو سو کی گٹی کون جیت رہا ہے نان پولیٹیکل تھنگ یہاں کی بات مشران گٹی مشران گٹی ہاں سلیم صاحب چکم دے بدام ہوئے چکے سلیم صاحب پدے علاقہ کی پدی سیما کی لمبڑانے پختون دے چدی دے تراغل دے داغا نہ پاس چکم دے نو اجمل صاحب او اجمل صاحب نہ پاس چکم دے نو اکبر شاہ صاحب راغل دے او داغا شانتی مشر سر خبر کی دی چھ کہ مشکل ہے ہاں داغا جی السلام علیکم السلام السلام سنگا دا ول طبیعت خیر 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 تے دا شیٹی خور سر نہ کئی السلام علیکم جی السلام علیکم تین باقی ہے سلیم صاحب میوزک روان دے غلی غلی پہ ورزما سلیم صاحب تاسو خپل گیم کوي کاکا جی مسو بھائی کاکا جی بس واپس راځم بیا سر خبرې کوم هلت ملګری لګیا دي خوراکونه کوي انا دیله مورزما معصوم جان درشه ما څنګه چلے ما ته چاوي تاسو خو غواز دے معصوم جان دې आवाज خو کړه نکیب نکیب خو بس انکاری شوی سندرې نه وېما څنګه چلے نکیب جان څنګه چلے ته په دې علاقہ کې پاتې کې کنا تقریباً ہاں ہیوسٹن چھ دا کنا یو ڈیولپ سیٹی دا ہاں او دا چھ دا آباد خار دے آباد خار دے او دا چھ دا کنا اس پا آباد کی روان دے اس دل توس خلق را روان دی او پختانو افغانانو زیاد خلق را روان دی دل خلق را روان دی او دا علاقہ وی لگیا دا گرانی گیم گرانی گی بلکہ اسن کے تسلا راغلا او سپل خبرم شروع دی ہاں معصوم جان دینا پتہ تھا خبر ہے کم زیادہ خبر
السلام علیکم دغه رانات چې جری وینم کنه سری نوم ده روشن علی روشن علی زیبا کم زی زره سواد سواد کې کم زی کانجو ډېرې اسنګ علاوه تم ته د علاقې پاتې کیږي زم دل ته پاتې کیږي صحیح سمر مودین تقریبا پنځه کال پنځه کال کیږي او څنګه ژوند دلته څنګه ده سانګه ګران ده ډېر زیات ده نیو یارک د ډېر سانګه ده څنګه چکن تیار شو کنه تیارو السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې راتوای کنه عزت الله عزت الله عزت الله په افغانستان کې کوم ځای کونړ ولا سره کونړ اوره یاته ها اوس پر مودا دی شو په امریکا کې امریکا کې اتکا لو شو اتکا لو شو دا پخلی چل دې تل زکړو بدل تل مدام دلته دلته دا ډېر زیات کو بس چل مزده شو زده کړم په خپل زده شو او ولا خبر وی ضرورت اجازه مور دا کنه وی ضرورت اجازه انګلیزی کې وی چې مطلب دا لري چې کله ضرورت شي بیا سړی هر سزده کوي ها ایوازي کې فیملی هم د سړی دلته خوشاله شکر الحمدلله ها نو بس یوه تا نور خبره سړی نه کول غواړم عزت صاحب زکه چې ها نو بس عزت صاحب تاسو لګي پخلی کوي ان کی خورا پاس دې خوشی کم نه سندره وې سلامونه سندره ناراضی کنه زه بس ودی شو موږ ته ما ته و لګی چې درځ درې ته ولې زاوته نه کې ډیفنس موډ کې کې ها او ځکه چې یوازې چرک مخول شي کنه واخه مو سره مخول ان شاء الله واخه مخول چرک واخه دا ګران کار دی ورته درې دل ګران کار دی یو رستورانت دلته پرانو تل تکه رستورانت ولا اوس ګرشي نه سم ده زید خوشاله اوسه ډیر مننه کوم روشن صاحب تاسو مو عزت سم مننه کوم او دا نه کیب سم مننه کوم نه نه الله دې نه کی ولاد نه کی یو ګیر خان کیو کار دی چې خبر کی دی غواړم چې کنه معصوم صاحب تراش نه هارمونیم له غواړم تاسو مې خبر ټول سره مې خبر وکړ تاسو مې خبر نه کی هارمونیم چلو چتس دا کړه هارمونیم چل مې ولا په خپل سر زکړه ته ماته ونه وتر کم ځای افغانستان افغانستان کومړ لوی افغانستان دی چې اوس نه را شروع کې بل سر تراسي درې راځي بده ولګي نه خدا ته افغانستان کې رقم ځای بس پیدائش مې جلال آباد کې شوې ده جلال آباد کې ها او د هارمونیم د چته زده کړه هارمونیم په ملګری سره په خپل اواز دغه شانته بس خپل مې ګوتو وال منګل استاد منګل استاد چې ته چل چل ملګری او ملګری ملګری پروفیشنل تر شوکی شوق نه کوي راځي کنه مطلب او کار روزګار سکے راجکه ته دي موبایل سره مې راغې او کمپیوټر دې او دکان دې خپل کسنګ دکان مې و اوس نه اوس سکے نو اوس نه مې مخ شو ام دې خاطر دي خاطر راغلي دلته نه مې راغلي دلته پر موبایل دکان پرانځي کسبه کې په شریک نه پرانځو غیر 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 صحیح نو سر سره تا کې پدې کړه سوره په بیا ویډیو بندوم ما فقط سندر غاړه په کار دیواله شم وې د پکې سندر راته پکې واړو ودار ته د زمونږ زیبا وطن درځي له پکې دا مې دا وطن مو ځان دی ओए जार दे दे دایو پکې پلا روز وینه استی غره ها وا
ډیر ډیر خماسم سي او پتلوت لوک یو بل چې کم نه ګوردا خو با زیبا وطن خمونګا ورو اوس ډیر خلک ګیله کوي چې مونږ د خیبر زلمی لڈو میچ روان ہوا یو پکے پلار ہو بل پکے سیو یو بل سر مقابلے بھی دل تھی خوراک انتظام روان کرے دل تک ملگری لگی آدھی نو زما تم ڈیڑھ گت سفر پاتے تھے بچے کم دن دری گھنٹے سفر یو زیادہ کم زیادہ آگے نا پس میں چلور گھنٹے پچاس کے سفر دے اور زم وطن کی مدد دینا ہوتا تو صرف دا خوراکوں نے خود الغوار ماں آگے نا پس بتا تمہیں اجازت آخرم دا وہ کہہ رہے چرگٹے دے چر گئے ہے نا روشن سے دا روٹے دی او تیاری ہو گیا پسی جی کم نہیں تھا پتہ نہیں چھ سچے دے نہاری دا او دا سری دا گوٹ کڑائی دا گوٹ کڑائی دا دم نہاری دا انا دا سچے دے بس او دا خوشین کرا تا تاری لین سے انا دا دا غری شولڈر ہا شولڈر ہو گئی ہو گئی دا گڈ ہو گئی دا دا روش تے او دا جے کم دے نو کھلاو دے then we have the salad dio salad sar chati da no pata suvine dio sar ayo ki roshan sahab khabarim ta sore de tul malgaro khabar ta sore de pada ga shanti izzat se de izzat se pake izzat se ta pake se sapa khakda ra tu hai kana yo khud chicken barbecue ko yo chicken barbecue data roshan daro ta kade mein pakda data pakda ra de ra au ta rushi da چٹنی بس مننا عزت صاحب استاد ہم مننا او روش تا جوڑ کڑے کر روش واغہ شاغہ جوڑ کڑے دا روش ما دوں یو سے دام پر روزے جوڑ کڑے دے گٹ کو کہ ریسٹورنٹ دل خامہ خاک کلا اول پتہ انشاءاللہ کہ خیر او سمجھا اکبر شاہ صاحب مننا دی کوما تھینک یو سو مچ ما ټول سره خبره ترې مو کړه غټ غونډه درا جوړه کړه دا او ټول ملګری درا یو ځای کړي دلته کې نو هم د دې سره چې کم دین نو بزه هم تاسو نه خپل مجات اسف صاحب مننا ژوند دیو سے گڑن دیو سے الحمدللہ او دالے پکے سوکتے اگر اشا کلتا ڈول پروت ڈول کھلے گو گا دیوان ڈول گو بیا لاگین پس مونگی جاتا خلو تے ڈول ورزی اگر اشا اگر دے پروت راشا تے بن ڈول گو نو دروندے در بانے کسنگا دروندے خاصا سیدہ خوراک